نور اسلام یوتا فضیل خان صدر یم په دې واپسی شه بلا وجہ تاخير دا و حکومت مشتا واضح پالیسی نر کوي ګونه خلیر تا کو مشت حکومت نه دا مطالبه دا چې دا مشت دې واپسی غدا واضح کو پالیسی نوم جمال دا وردا چونکه دې دوه کو 98% وزیرستان کلیر ده چې وزیرستان کلیر ده نو د خلک د دې کملټ کوي خلک په تکلیف ته سبکینه د سکولینه خلک پوتې ده روزګاری نه د خلک نشته او په دې ټوله سلسله چې غټه ګیلا د میر د صبح یو حکومت نه دو نره خلک په میر نه دا ټول چلو ټوله دنیا به پر دې وي کم اس کم دا پښتون دي دې پښتنې میر سره دی وری په پښتو نه کړه خپل سترګې پټې کړې دي چې کوم هم د دې رقم یې اعلان کړه او پاغه بنده دغه حکومت غلا شو ریاست خلاف نه میر دې ریاست ته ورګډېږي خو چونکه دغه پښتنې چې د نن د چا ګورنمنټ ته دغه څه حق جوړېږي چې په میر باندې ناغو کو په میر دې وری په ناغو نکړو مطالبه ډېر از جدي دي خو غټه مطالبه دا ده چې د میر سمره خلک پوتې دي اګه در په خیل دي اګه ورجنای پی دي اګه رمز چې سمره پوتې دي خپل کې ولا دي چې دا د زر تر زر په رومن طریقې سره خپل وطن ته واپس شي اے یو خبره داشته چې ډېر خلک کېرینه وران شوی دي وران شوی دي هغه ته د متبادل راسته جوړ کړل شي هغه ته د کېرینه جوړ کړل شي هغه ته د وقار چې کیم هغه نه چې د دوزینه په تمبیر شي بیا غنه بیا د په تمبیر شي.